نبی علیہ السلام فرمایل ودا داسې میاشت ده چې په دې کې بل مسلمان سره نرمۍ پکار ده، بل انسان سره نرمۍ پکار ده. من خفف عن مملوکه فيه غفر الله له وعتقه من النار. چا چې خپل مملوک نه، خپل خادم نه، خپل ملازم نه په هغې سره اسانتیا معامله وکړله، اسانۍ معامله یې وکړله، ورسره سختي وربته ونه کړله، الله به ده ته بخښنه وکړي او الله به د جهنم نه آزاد کړي. یو سړی ده مثال طور سره کمپنۍ ده، هغه سره کمپنۍ کې ملازمین دي، دکاندار ده، دکان کې ورسره خادمان دي. دا ولګېږي رمضان مبارک میاشتې کې یا مثال طور سره یو بله سیمه دارۍ ده، هغې لاندې څه کسان دي کار کوي، د دې ولګېدلو چې رمضان مبارک میاشت کې غریب روژه نیولې ده، مثال 8 ګنټې کار کوي، اخلي ورنه 6 ګنټې خدمت ورنه اخلي، دا ولګېږي دا ورته 4 ګنټې خدمت کوو خو یې پیسې پوره اخله. دې طریقې سره تخفیف او اسانتیا ورسره وکړي. الله فرمایي، نبي علیه السلام فرمایي الله به ده ته بخښنه وکړي چې دې اسانۍ معامله وکړله او الله د جهنم نه آزاد کړي. او موږ ټول د اسانتیا او د اسانۍ محتاج یو چې الله موږ سره اسانۍ وکړي. نو زموږ خپل ځان سره اسانۍ غواړو، خپل مسلمان سره به اسانۍ کوو. بیا نبي علیه السلام وفرمایل واستکثروا فیه من 4 خصال. وی 4 کارونه زیات په دې رمضان مبارک میاشت کې کوئ. 4 کارونه خصلتین تردون بها ربکم. وی 2 خصلتونه 2 کارونه داسې دي چې په هغې سره تاسو خپل رب رضا کوئ، هغې سره الله رضا کېږي. هغه 2 کارونه کوم دي؟ فشهادة الله لا اله الا الله وتستغفرونه. یو به داسې لا اله الا الله زیات دی په دې میاشت کې، لا اله الا الله محمد رسول الله. که محمد رسول الله ورسره ډېره ښه ده، یعنې لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. یو کم سل کرته لا اله الا الله وایه، سلم کرت باندې محمد رسول الله ورسره ووایه. دا ذکر زیات کوئ. نبي علیه السلام فرمایي دا ذکر زیات کوئ. دویم وتستغفرون، الله نه بخښنه غواړئ. 11 میاشتې الله نه رضا کړې ده، نو دغه یوه میاشت داسې داسې په دې کې داسې کارونه مو وکړو، داسې خبرې، داسې استغفار مو پرې نه بولو چې څومره ګناهونه مو کړي دي، الله به دغه ګناهونه معاف کړي. 2 کارونه دا کوئ، په دې سره الله خوشحالېږي، رب خوشحالېږي په دې سره. وما الخصلتان اللتان لا غنى بكم عنهما. وی 2 خصلتونه چې هغې نه اخلاصۍ نشته، هغه کوم کارونه دي؟ فتسألون الله الجنة وتعوذون به من النار. وی 2 دعاګانې 2 کارونه نور کوئ. هر فرض منځ نه بعد تهجد ټیم کې، روژه ماتي په ټیم کې، سحري په ټیم کې څه کله هم دعا غواړئ، نو 2 دعاګانې غواړه. یو داسې الله ماته جنت الفردوس نصیب کړه، یو دا دعا غواړه. دویم جهنم نه پناه غواړه، الله جهنم نه وساته، جهنم نه پناه نصیب کړه. وی دا 4 کارونه په رمضان کې زیات کوئ. یو لا اله الا الله د دې ورځ زیات کوئ. دویم استغفر الله زیات دی، استغفر الله استغفر الله. او که چا سره ټیم استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الیه، دا اوږده کلمه یې. او دریم سوال د جنت کوئ چې الله جنت نصیب کړه. او په جنت کې اعلی جنت الفردوس ده، الله ماته جنت الفردوس نصیب کړه، الله ما مور او پلار ته جنت الفردوس نصیب کړه، الله ما استادانو، شاګردانو، دوستانو، خپلو خپلوانو، امت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جنت الفردوس نصیب کړه. او جهنم نه پناه غواړه، الله جهنم نه وساته، جهنم نه پناه نصیب کړه. آخر کې بیا نبي علیه السلام فرمایي ومن سقى صائما سقاه الله من حوضه شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة. په دې رمضان مبارک کې چا په بل مسلمان باندې روژهدار باندې اوبه وڅښولې، شربت روح حفظه بدلې واخیستلو، د ټیک بله شربت یې واخیستلو، چا ته یې هدیه کړلو، روژهدار ته وکړلو، کله روژه ماته په دې سره ماته کړه. نو چا باندې چې روژه ماته کړله او روژهدار ته اوبه باندې وڅښولې، سقاه الله من حوضه. نبي علیه السلام فرمایي الله تبارک وتعالی په ورځ د قیامت کې الماضي حوض کوثر نه په دغه کې وڅښي. هر سړی راغواړي چې حوض کوثر په داسې ورځ کې چې هغه ډېره سخته ورځ ده، هر سړی ورته کوي او بیا حوض کوثر نه څوک نه نصیب کېږي، هغه په دې معمولي ونې عمل سره نصیب کېږي، بل غریب هغه باندې اوبه وڅښوه او هغې روژه ماتې افطارۍ دي، هغې ته شربت ولا بندوبست وکړه. سقاه الله من حوض شربة. وی الله بیا حوض کوثر نه په ده باندې اوبه وڅښوي، داسې څښول لا یسمع، بیا به ته کېږي نه تنده به ورباندې نه رسي حتی یدخل الجنة، دی به د جنت دی الله ته. نو میدان محشر کې ډېر وخته پورې به ما ورته ولاړ وه ځای کې، تنده به مې لمر به م راښکته وي. نو چې په دې رمضان کې بل مسلمان ته یې افطارۍ وکړي، هغې به دې شربت ته وڅښوي، الله به تا باندې د حوض کوثر اوبه وڅښوي. او دا وایي چې یو ځل یې تا وڅښلې، بیا به په تا باندې میدان محشر کې تنده نه رسي تر دې پورې چې جنت ته داخل شي. جنت یو ظاهره خبره ده، بیا هر شی صحیح ته ملوي. زما عزتمندو دا کومه خطبه نبي علیه السلام صحابه کرامو ته بیان کړله، د دې ټولو خطبې لب لباب او خلاصه هغه 2 خبرې دي.
دا سبب مسلمان سره د رمضان کې تعاون وکړه انسان سره انسانیت سره تعاون وکړه انسان سره تعاون وکړه مسلمان سره تعاون په دې تعاون باندې سبب مسلمان سره تعاون کوي ودا سي تعاون چې حضرت خوشحالي ورسه رمضان نه علاوه لا په دې باندې زیات خوشحالي صحابي نبی علیہ السلام ته پوښتنه کیږي رسول الله محبوب عمل الله ته کوي دا نبی علیہ السلام فرمایي ادخال السرور فی قلب المؤمن د بل مسلمان زړه ته خوشحالي ورنه بس دا سه عمل دا سه کار دا سه خبره په بس سبب مسلمان زړه ته خوشحالي رمضان نه علاوه دې د دوی فضیلت ده عبد الله بن عباس نے نو تاسو ټول ولیدلی دا ډېر لوی پایو شخصیت دې شوی ده او دې کار په دې کې تقسیم کړو یوی اسی کی به درس و تدریس کول حدیث و درس به طالبانو ته کول دویم اسی کی به جهاد کول او دریم اسی کی به حج ته تلل داسې طریقې سره په اسانه به حجونه نو سپیشال لګینا یو درو ګټو کې سلورو په څو ګټو کې تا حرام ته ورسېږي په میاشتو سفر کوي نو دی مادان ډیر زیات الله ته ډیر مال ورکړو دې په څیر حج ته تلل ډیر جماعت مو سره تلل ماشاء د حج ترارو کله حج ایام مکمل شو مینا ایام کې یو شپې خوب وکړل وې دوه کسان دي خوب ته ولاړ دي سره ولاړ دي دا خوب له سره ولا ته پوس کوي وې څومره حاجیان حج ته راغلي نو دی ورته وایي چې تقریبا به شپږ لکه حج ته راغلي دي سره وی الله تبارک وتعالى دې حجیانو سره سم معامله وکړه وی الله تبارک وتعالى دې شپږ لکه حجیانو کې یو سره حج قبول نو د خپل به ورته پوس کوي سر ولا طرفنا وی د یو سړي حجم قبول نکړلو وینا د یو سړي حجم قبول نکړلو به ویل چې او الله د دوی حجونه قبول کړل خو د یو سړي عمل په وجه باندې نو د خپل بیا ته پوز د سر ولم کس نه وکړلو وی هغه سړی دی حج ته راغلی دا کنه درغله وینا حج ته خو نه درغله وی حج ته نه درغله دا غي د عمل په وجه باندې الله د شپږو لکو غیر مقبول حجونه قبول کړل وی او وی دا کم ځای کې د سړي نه ما څه د سړي نه ما دا د فلانکی علاقې اوسیدونکو ده عبد الله بن مبارک سے لوی پای ول خلق الله تبارک وتعالى بعضی شین په خپل نیکو بندگانو باندې غخای دي سره اوچت شولو په حجنا طواف او ادا وکړو کور ته تلو په ځای باندې سید دغه علاقې ته روان شولو زغه علاقې ته زلاړ شم د سړی زو باندې عمل څه عمل ده چې الله تبارک وتعالى د عمل په وجه باندې د شپږو لکو غیر مقبول حجونه هغه قبول وګرځول نو زغه علاقې ته لاړو تاسو وکړو نو خلکو کور ته خو د وداد فلکی سړي کور د دروازه وټکول سړی وروتلو وی تاسو نه کوم وی ته فلانکې وی بالکل فلانکې وی تاسو عمل د الله تبارک وتعالى د شپږو لکو غیر مقبول حجونه هغه قبول وګرځول نو دې د خپل خبره مخې تراغله وی او یو عمل شته کله شي الله تبارک وتعالى غیب وجبندې د ټولو خلکو حجونه قبول کوي څه عمل ده وی زه غریب سړی یم ایما بیبي د زنانو کې طاعت عبادت طرف رغبت نارینهو په نسبت باندې ډیر زیات وي اما بیبي ما ته ډیر ویل اما زړه ارمان مدغه د خپل ژوند کې زه د حرمینو شریفینو زیارت وکم حج زه وکم ما دومره وس رسیدونه خو زه ولګېدم کمې پیسې به م وګټلې به بیبي ته ورکړلې خرچه به مور کې وکړله خو لږې لږې پیسې به جمع کولې او دې دپاره زه په دې باندې حج وکم وی څه کال دومره پیسې مونږ سره برابرې شولې چې زه م حج ورباندې وکړم ما بیبي م حج وکړي او خپل بچی ته م زه څه حصه کور کې پرېږدم چې مو واپس راشو وی سبا باندې مونږ حج ته روانو سفر ته روانو نو شپې موږ په گاوند کې وکونډه پاتې کېدله نو هغې کور کې غوښه پخه شوله هغه کومه خوشبويي وه مونږ کور ته راغلله ما بچی و هغه په ژړا شولې ما ته غوښه بچی وي هغه څه یو مطالبه ونیسي بیا منع کېږي نه نو اما بیبي ډېر منع کړو خپل بچی خو لیکن نه منع کېدو چونکې ګاونډ بې تکلفۍ وه اما بیبي ولګېدله هغه ګاونډۍ کونډې ته لاړله ورته ویل وی تاسو کور کې غوښه پخه ده وي او ما ته یو پلیټ کې غوښه راکړئ ما بچی غواړي وی دا داسې غوښه ده چې دا ما دپاره جایز ده تا دپاره جایز نه ده دی ورته وی دا څرنګه غوښه ده چې تا دپاره جایز ما دپاره ناجایز که جایز وي دواړو دپاره به جایز وي که ناجایز وي دواړو دپاره به ناجایز وي هغې کونډې ورته وویل وی نه ما دپاره جایز ده تا دپاره ناجایز وي هغه څرنګې وی 3 ورځې کېږي نه ما څه خوړلي دي نه ما یتیمانانو څه خوړلي دي او حیا رسي چا ته لاس ونیسم سوال وکړم نو زه روزانه ما معمول ما بچو معمول دا دی مونږ کور دروازې مخې ته ډیران ده مونږ ډیران ته سترګې غړو چې کوم محلې ولا کسان دي کوم خوراک ورنه زیات شي په ډیران باندې وغورځئ نو مونږ لاړ شو بیا هغه اوچت کو صفای کو بیا خپلې مخرم خپلو بچی باندې مخرم وینن ما وکتل چرګ مردار شوی هغه په ډیران باندې پروت و اما یو یتیم بچی دغې ته مې ویل وی ته لاړ شه د چرګ راواخله چرګ راواخیستلو سپین مو کړلو صفام کړلو پوخ مو کړلو شریعت حکم هم دا ده چې کله مخمصې په حالت کې وي لوږه در باندې دومره غالبه شي چې ته مرې نو په دې وخت کې حرام خوړل هم تا دپاره جایز دي
نو زه ولګېدلم پخم کړله او خپلو بچیو به تیمو مو خوړله مقدار مطابق ما مو خوړله وي دا موږ دپاره جایز ده تا دپاره ناجایز دی ما بي بي کور ته چې کله راغلله نو سترګې سرې وې ژړلې نو ما ته یې ویلې ما ته که خپله حصه د حج وله زه حج نه کوم ما ته خپلې پیسې راکړه ما ورته هغه څرنګې چې ته حج نه کوې ما خو تا دپاره دومره پیسې را جمع کړي دي وی نه ما په ګاونډ کې به داسې خلک پاتې کېږي چې هغه به حرام یې خوري هغه به مردار یې خوري او موږ به حجونه کوو زه حج نه کوم زه د خپلې پیسې دي کونډې د یتیمانو ته ورکوم چې هغې خپل تعاون ورسره وکړي زه ولګېدم ما ورته ویل چې بیبي چې ته دومره قربانۍ کې زم قربانۍ کوم زم حج ته نه څم وایي موږ څومره جمع پونجي به څومره پیسې ټولې پیسې ما بیبي راواخیستلې ما ورته ورکړلې د کونډې یتیمانانو ته یې ورکړلې چې په دې سره ښې طریقې سره خپل ګزاران کوئ عبدالله بن مبارک سے فرمایي همدغه عمل د الله ته دومره محبوب وګرځېدلو چې تا حج هم نه ده کړی حج په نیت باندې دا پیسې تا جمع کړې وي او په دې سره تا کونډو یتیمانانو هغه د مړو زړونو او د خفه زړونه ته ورسره خوشحاله کړل الله تبارک وتعالی ته دغه عمل دومره محبوب شولو چې د شپږو لکو غیر مقبول کم حجونه هغه مقبول وګرځوله زما عزتمند رمضان نه علاوه چې ته غریب سره تعاون وکړي الله تبارک وتعالی په نسبت باندې هغه دومره مقبول ګرځېږي چې د نورو خلکو حجونه ورسره قبلوي نو ته خپله اندازه ولګوه چې الله به تا سره څه معامله کوي بیا چې کله رمضان مبارک میاشت راشي او بیا ته رمضان مبارک کې ولګېږي بل سره تعاون وکړي بل سره مرسته وکړي هغه ته افطارۍ ورکړي هغه ته د میاشتې راشن واچوي هغه بچو سره تعاون ته وکړي ته خپله اندازه ولګوه چې الله تبارک وتعالی ما او تا ته به څومره هغه بهترینه بدله راکوي نو یو شی دا معلومیږي د روایت نه چې په دې رمضان مبارک کې بل سړي سره بل روژهدار سره تعاون کول په دې باندې الله زیات خوشحالي او دویم شی چې دغه کم لمحات دي کم اوقات دي د ډېر قیمتي دي دا ضایع کول نه دي پکار په دې به انشاءالله سبا خبره کوو ټیم پوره د صدق الله العظیم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الہ العالمین د څه سمولو تی قبول منظور کی الله په دې باندې موږ ته عمل کولو توفیق نصیب کی لوی خدای څومره بے بسا بکسه یتیمان کونډې رنډې یتیمان دي الله غریبان دي هغوی سره موږ ته تعاون کولو توفیق نصیب کی الله چا وس رسیږي هغوی په زړونو کې واچولی کی نیکو روژهدارو خلکو سره تعاون وکړي کم خلک تعاون ورسره کوي یې کړی د الله ته قبول منظور کی الله مسلمانانو روژې تراویح طاعات عبادت په خپل دربار کې قبول منظور وګرځي الله نیکو اعمالو توفیق نصیب کی الله بدو اعمالو موږ وساتلې کی د روژې کوم انوارات او برکات موږ ټولو ته نصیب کی جامع ته دعا وکړي الله دې رمضان په خاطر د جامع ضرورت غیب نه مهیا کی الله بندې دروازې ورته کولاو کی کم خلک ورسره تعاون کی الله تو سره تعاون وکړي ټول مدارس او مساجد او مراکز او خانقاهونو حفاظت وکړي الله حرمین او شریفین زیارت مو تاسو ټول بار سره د قبولیت نصیب کی الله موږ ته اسباب مهیا کی نن په کلی کې دوه مړي شوي دي الله بخنه ورته نصیب کی امو تاسو څومره حقداران وفات مردگان اسلام ټولو ته بخنه وکي کم ژوندي دي الله ټولو سره عافیت معامله وکي الله اتا د ازمایښونو امتحاناتونو بيد ازمایښ بيد امتحان مو ټول کامیاب کی الله مسافرم خوشحال ستي وفید امر الى الله ان الله بصير بالعباد